سلامونه نیک هیلې سردار یوسفزی یم او څنګه چې تاسو ته ما نور ویډیو سکیم وویل چې ډېره ښکلې علاقې ته کورم په چینار کې موجود یم او دلته که ډېرو خوږو خوږو ملګرو سره مشرانو سره ملاقاتونه وشو کېږي دا وخت زه د کورم پرس کلب کې موجود یم چې مخکې به ورته په چینار پرس کلب وي ما سره ګران ملګری منور بانوش صاحب چې اسلامآباد نه یو ځای دي سر راغلی یم دي دلته لقمان خیل اوسېدونکي دي اسلامآباد کې هلته کوي اوسېږي زنګه رهایش هم یو ځای او زنګه خوشقسمتي ده چې پرس کلب ته راغلو نو دلته د پرس کلب پخواني صدر ډېر سینیر جرنالیست ګریګوري لیونور به دا اخبارونو ټي وي چینلو سره کار کوي نو عصمت علیزی صاحب ډېر زیات شکرګزار یو ډېر قدر درناوی یې راکړ نو اسمت صاحب تاسو د پرس کلب په حوالې سره مختلفو ټکو مختصر ټکو کې ووایه چې تاسو سره دلته کې صحافیان پرس کلب کې څومره دي بیا دې نه علاوه په لنډو ټکو کې تاسو چې کوم مسایل به هم دلته ظاهروي چې کار دلته څومره کول څومره ګران دي او ورسره بیا اهم او اخیري سوال لږ ذهن کې دا وساته چې د شرګردۍ خلاف جنګ کې چې د کورنې څومره قربانۍ ورکړي او ډېر په نره باندې دا خلک جنګېدلي دي نو هغې په حوالې سره ووایه چې دلته کې صحافت په دغه مشکل حالاتو کې تاسو څنګه کړی دی څومره مسالې درته پېښې وې او تاسو ته څه د هغه وخت کې خدای مه کړه څه ضرر څه مشکلات صحافي روغوالې ته رسېدلي که سردار یوسفزی صاحب تاسو ډېر شکر یاست چې تاسې مو دروازو ته راغلئ دا دروازې هر وخت د پښتنو لپاره خلاصې دي د صحافیانو لپاره خلاصې دي او دلته د تاسې کومو کوشن کوئ صحافیانو کم از کم داسې 20 کسان ووي او نور ځنه کسان داسې دي چې بهر کلو سره تعلق لري هغه زیات نه رځي او کله غټ څه فنکشن وي څه وي هغه به ورسي نور دلته مو 10 کسان پورې ډېرې مو دلته موجود او دا مو تقریبا په 1996 کې دا مو دا سټارټنګ مو دا پرس کلب شروع کړو چې هغه وخت کې پرشنال پرس کلب نمبر و او هغه وخت کې تقریبا د مو نه مشر کوم صحابیانو هغه درې څلور کسان وو پنځه څلور دي ځای کې او د دې نه علاوه ډېر غټ مو ته دلته اعزاز داسې دی چې ټرایبل یونین آف جرنالیسټ هغه ډېر وخته پورې به تاسې ته یادوي چې دلته کومه روانې هغه بنیاده هم د پرشنال نه سټارټ شو چې هغه خبره چې سلام مسعود وي مو مخکې د وزیرستان صحافي وو هغه یې مشر و پاتې شو بیا هغه پسې وباد شولو نو دا د پرس کلب مو خدماتو تاسو ته خپله پته دی چې په قبایلي لکو کې صحافت انتهایي ګران دی دلته یې مو صحافیان اوسه پورې تقریبا 18-20 کسان دا شهیدان شول او مختلف وی د کوکی او څوک اوس پورې هغه نه مخکې دا و چې اف سي آر کې مومنی غونته څنګه نشوي نو تبې خبره په تورو او هغه لیکل به د نیو پرل څه چیرته ورسولې نو دلته مو جیلونه تیر کړي دي کېدونه ما تیر کړي دي او دې په اړه مو مظاهرې کړي دي او بیا کسان مو خلاصه کړي دي خو اوس مو بیا دلته راغلي یو په دې خوشحاله یو چې اوس یو جمهوري هغه ته راغلي خو بیا زه خپل طرف دا یم چې کوم کې پی کې کې حکومت رچی ما ته څه چینجز را نه غوړو کې هغه حکومت دا حکومت منسٹران راشي بس دلته کفش فو لګي لاشي چې ته اعلان وکي اعلان عمل نشته څه چاته عمل وکي او مو دا یو څه په کار دی چې کې پی کې کوم حکومت دی پی ټی آی حکومت دی ځکه اعلان کوي اعلان سره عملی کار وکي پر اعلاناتو څه نه کیږي په کار دی عملی کار وکي عمل سره کار وشي هغه څه دي چې عمل سي بنتي هي جنت بي جهنم بي نه دا عمل نه جوړي دا عمل نه سوا ته نه کیږي او یوسفزی صاحب مو په خپل طرف صحافیانو چې څوره یو د دې لکې بغیر څه له لچه د دې خاورې خدمت کوو هر وخت مو خدمت کوو مو مو خپل قلم چې تا د خپل ملک خپل خاورې پاره غلط استعمال نه کوي او دا به مو همیشه پاره درسم ډېره زیاته مننه دا و د پرس کلب پخواني صدر محترم علیزی صاحب چې تاسو ته خبرې واورېدی د دې د خبرو کې کومه ګیله چې راغونډې شوه چې اعلاناتو کې حکومت او یا څه کېږي نه
نو پرون مونږه منګر صاحب ریډیو کوم ریډیو مشر سره ناستو زمونږ ګران ملګری داوود صاحب ډېر خطاکړه سینیر صحابي نو هغه نو مې تاسو نو کول چې را دا ریډیو پروسس نو هغه وی چې را تقریبا یو سل سلور 50 میلیون روپۍ دې لپاره منظور شوی دی په کال 2013 کې او پروسس ډېر په مزه روان دی نو چې د حکومت کارونه ډېر په مزه ای بهرحال خلک د دې ځای چې کوم دي نو امید ساتي د حکومت نه تمې لري چې دا زم شوي زلې چې کوم دي د دې چې کوم د پیړو پیړو راسي او د ډېر مودې نه کومې احساسې محرومې وې په مختلفو مدونو کې کوم مشکلات نو ظاهره خبره چې بیا زم شوي زلې هغوی دا امید ساتي د حکومت نه د صوبایي حکومت نه که هغه وفاقي اوس خو زیاتره ټول دغه صوبایي حکومت دی نو علیزی صاحب خپلو خبرو کې وویل چې څنګه دوی خپل قلم د دې وطن دپاره استعمالوي نو پکار ده چې حکومت هم د دې کړمې د دې چې کوم مسلې دي هغه ټولې په اولیت په بنیادونو باندې هوارې کړي ډېره زیاته مننه.